يهودو کې یو سړی دی هغه هر ملک ته کوشش کوي ځان ورسي او دې لپاره چې هغه ملک کې بغاوت جوړ کړي په هر ملک کې نو اوی ویل اسی یو کیسې بیان کړې ده ویل څه ټیم چې مونږه د لیبیا په صدر باندې معمر قذافي نامه وه ویل هغه باندې مونږه حمله کوله ویل ما سره څو مسلمانان ولاړو ما ځان نه مسلمان جوړ کړی دی د بل ملک د یهودو او د نصوارو په اشاره باندې راغلی یم ما ورته ویل چې دا قذافي دا لوی یهودي دی یهودي وی مسلمان مې ورته یاد کړو چې دا لوی یهودي دی ویل د دې وجې نه هغه ته یو بغاوت جوړ شو په ملک کې تر دې پورې چې اخره کې ونیولی شولو او خلکو دا وویل چې یاره وی وجنې پرې نه دی دا خو یهودي دی هغه کس وی په دې ټولو کسانو کې صرف زه یهودي وم مسلمان مې په مسلمان باندې شهید کړلو نو د یهودو دغه چال دی همیشه دپاره د علي رضی الله عنه او د معاویه رضی الله عنه په مابین کې څه منځ کې جنګونه راغلي وو په هغې کې ټول چل د یهودو چې څومره مسلمان جنګېدلی دی منځ کې سازش د یهودیانو دې وجې نه په دې وړو وړو مسلو باندې دا چې کوم مونږ خپل دا فروعي مسایل دي په دې کې مونږ بعضې ټایم دومره د یهودو د سازشونو د وجې نه مخکې لاړو چې یو بل ته ووایو یاره دا کافر دی دا رفولیدین کې دا کافر دی دا نه کوي دا کافر دی په دې خبرو کې مونږ مخکې ډېر زیات لاړ شو په افغانستان کې ډېر علما د دغې د وجې نه شهیدان شوه.